د مدني ټولنې او د خځو د حقونو فعالانو سره د ملګرو ملتونو په قربتوب افغانان پر د یوشمیره وادونو د ځنګرو اساس او غونډه د دوی د ريمي غونډه څخه یو ور د زروس ته جوړه شو خو په دریم مشورتي غونډه کې د خځو او د مدني ټولنې د اساس د نه غډون د پریګړې په خبرګون کې د بشري حقونو او د خځو د حقونو یوشمیره فعالانو د ملګرو ملتونو لږونډي سره پریكون اعلان کړي او د نه غډون پریکړې کړي ده تر ټول خوشینهونکې موضوع چې واقعاً د ډارک وورډي د میرمنو او د بشري حقوقو د نقض مساله ده نو پامدي خطرباندی ډیر شمیر زویلی سم چې تر 50% هغه شبکې چې د بشري حقوقو ملاتړ کوونکې دي دوی بایکاټ اعلان کړ او حتی کمپاینونه وشول په نړیواله سطح باندې تظاهرات وشو ګرد همایاني وشولي چې د دین غونډي سره بایټ بای کارت وکي د دې دلیل وو او هم د دلیل دا و چې سازمان ملل متحد اغه مسولیت چې خپل د منډیټ مطابق باید ادا کړي وي د افغان مرمنو په برخه کې هغه متأسفه نه چې په دې برخه کې دوی ناکام شول په سیاسي او د سور په چارو کې د ملګرو ملتونو مرستل روزمیر د کارلو د بشري او حقوقو د حقونو فعالانو سره په غونډه کې زه زینو فالان د نګړون په پریکړه باندې خوښني خولېده زه دا هغوی پریکړه درنویلرم فکر کوم د ګډون یا نګډون پریکړه زه متاسف یم چې هغوی بدلته نوي که څه هم زه هغوی شخصا نه پیژنم خو زه ما معلومات درې چې مونږ یو شمېر عالی خلک په لیست کې درلودل چی راشي حبیبه سرابی زبیدہ اکبر او نبیلا مسلمه هغه دری خزینه فالانی دي چې د دوه په غونډه کې بلنه راتکړي او ګډون نه دی کړی د دوهې د ریمه شوال دی روند کې د طالبانو پلیوی د ملګرو ملتونو له اساسو او د بي لا بي له هوادونو ځانګړو اساس سره پراخ بحثونه وکړل د ملګرو ملتونو مرسته له روزمنو د کارلو وايي د دوهې پدریمه غونډه کې په افغانستان کې د نجونو ځډکري د ځنګرو اساسو اساسسي او لومړی درجه غوښتنوه ور ائی کن ټل یو از ایټو استاولی شم هغه دادی چې د نجونو د ځډکرو مسأله په واره و راپورته شو فکر کوم د د نړیوالو د ځنګړو استاذو لمړۍ درجه اندېښنه او غوښتنه و د مثلا مونږ په جدي توګه مطرح کړه او په اړۍ بحث شو مونږه لرلرو چې په دې برخې کې پرمختګ وینو بلخو د امریکا د بهرنی چار وزارت وایده د هي په ونه کې افغانستان لپاره د امریکا ځنګړي اساس ټاون ويست او دنجونو خلکو بشري حقوقو پر د ځنګړي اساس رینا اميري په ټوله نه کې دا وانو خلکو پر وڼډي ټینګار کړي دي ا د سیشن دوه درې مې غونډه کې د اقتصادي پاړه یو بحث کې زنګړی استاذ ټام ويست او رینا مېدی دروښانه کړي د هواد اقتصاد به وډونه کړي په داسې حال کې چې د افغانستان د نیمو وګړو حقوقو ته درناوی نې کېږي دا ټوله تجاوته ده چې د طالبانو د پالیسیو لکهبل افغانستان د اقتصاد د نه خالص کورنی تولید په برخه کې هر کال یو میلیارډ ډالر له لاس اور کوي ملګرو ملتورن دوه هی دریم مشورتي غونډه کې طالبانو اساس سره په سیاسي او اصول پروسو کې د خز ومنادر غډون یو اساسي لارخود بل لیدو طالبانو بیا د خز حقونه ای په کورنی مسله بللده وحید فیضی د امریکا غږ